السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګری، امید لرم چې تاسو روغ جوړ او د صحت کلی به مو پر غاړه وي. زه هم احسان الله جلالي او تاسو ګورئ ټیکنیکل احسان یوټیوب چینل. د دیو زلبی حمزه له نوي اپلیکیشن سره راغلی یم. په دغه ویډیو کې بس تاسو ته یو د پیسو ګټلو ډیر خوندور اپلیکیشن معرفي کړم چې په دغه کې تاسو کولی شئ ډېرې پیسې وګټئ. ځینې اپلیکیشنونه وي چې د وخت په تېرېدو سره خپل کار پرېږدي او له هغې وروسته هغه بیا پیسې نه ورکوي، چې ښه مثال یې پریمیس دی او همدارنګه حساب پې دی. که چېرته تاسو فکر کړی وي نو پریمیس په اوله کې ښې پیسې ورکولې او په اسانه سوالونو باندې پیسې ورکولې، اوس چې د هغې پالیسي ډېره سخته شوې ده او اوس په ډېرو سختو سوالونو باندې ډېرې کمې پیسې ورکوي. او همدارنګه حساب پای چې وو یو ښه اپلیکیشن وو، په اوله کې ډېرې پیسې ورکولې، په یو ریفرل باندې 100 افغانۍ ورکولې، خو هغه چې دی اوس ختم شوی دی، بالکل هغه پیسې نه ورکوي. نو دغسې اپلیکیشنونه وي یو دغه زرین چانس وي، یو اپرچونیټي یا موقع وي. په دې کې که تاسو هغې څخه استفاده وکړئ نو هغې کې به تاسو هیرو شئ، او که چېرته تاسو استفاده ونه کړئ نو هغې کې بیا تاسو نشئ کولی چې ارنینګ وکړئ یا آنلاین بزنس څخه تاسو برخمن شئ. نو دغلته تاسو هڅه وکړئ چې په اوله کې ګټه ورڅخه وکړئ، وروسته بیا د دې معلومات لږې کړئ چې دغه به د څومره وخت لپاره موجود وي. ښه، نو دغه چې دی د ډېرو ښه خوبۍ څخه برخمن اپلیکیشن دی. یعنې اکاونټ جوړول ډېر ساده دي، ډېر اسانه دي، او انوایټ کول، د خلکو دعوت کول ډېر اسانه دي. او همدارنګه یو ښه خوبي چې لري هغه دا ده چې تاسو دغه سیم کارت ته هم لیږلی شئ. یعنې څنګه چې تاسو په دې کې کار وکړئ هغه بیا سیم کارت ته هم لیږلی شئ. نو دغه لینک بس تاسو ته د دغه ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم، او تاسو کولی شئ چې دغه له پلی سټور څخه هم را ډاونلوډ کړئ. په پلی سټور کې به ورته ولیکئ چې RING رینګ APP اپ، رینګ اپ چې ورته ولیکئ نو دغه به را ډاونلوډ کړئ. ما خو تیار را ډاونلوډ کړی دی، تاسو به هم را ډاونلوډ کړئ. نو دغه ریفرل به تاسو ورکوئ، په ریفرل باندې تاسو ته پیسې درکوي. ریفرل تاسو ته د دغه ویډیو په ډسکرپشن کې درکوم، او په دغه سکرین باندې چې تاسو ته ښکاري دغه زما ریفرل دی. نو دلته به تاسو راشئ، رنګ یې اپلیکیشن به راخلاص کړئ، او بیا به دلته راشئ، په سین اپ باندې به کلیک وکړئ، او دغه به اکسپټ کړئ، او دغه د الاو د به ټول الاو کړئ. یعنې دغه ټول پرمیشن چې دی دغه به الاو کړئ، او بیا به دغه دواړه چک مارک کړئ، او بیا به په سټارټ باندې کلیک وکړئ. کله چې دلته په سټارټ باندې کلیک وکړ نو دلته به یو نمبر ورکړئ، دغسې نمبر به ورکوئ چې تاسو سره په موبایل کې موجود وي. یعنې که چېرته تاسو سره په موبایل کې موجود نه وي نو نشئ کولی چې هغه نمبر ورکړئ. نو دلته به بیا راشئ، په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ، او بیا به یې اوکې کړئ. دغه به بیا اوکې کړئ. نو موږ ته دلته لیکي چې ستاسو هغه اکاونټ چې دی هغه کمپلیټ شو. نو اوس به بیا تاسو راشئ ټاسک ته، دغه به هم الاو کړئ. یعنې دغه ټول څه چې دي، دغه ټول فرمیشن دغه به تاسو الاو کوئ. دغه فرمیشن ټول ورته الاو کړ، نو دلته به اوس هم تاسو ته پیسې درکوي. اوس ګورو موږ اکاونټ کې څومره پیسې موجودې دي د اوس لپاره. اوس پیسې ګورو، دلته ګورو چې موږ څومره پیسې لرو. دغه تاسو نمبر به ورکوئ، او دغه به کنفرم کوئ. نو دغه زما کوم نمبر چې دی دغه پکې ورکړئ، تاسو ته هم پیسې جمع کیږي او ماته هم پیسې جمع کیږي. او که چېرته دغه کوډ بیا خپل کوډ بیا بل چاته لیږئ، تاسو ته بیا پیسې جمع کیږي، او هغه څوک چې ستاسو ریفرل څخه استفاده کوي هغه ته هم پیسې جمع کیږي. نو دلته اکاونټ ویریفای کیږي. ښه، نو دلته به تاسو بیا خلک را دعوت کوئ، هیوادونو پسې فرق کوي کوم مملکتونه چې دي، ځینو هیوادونو کې بیا ډېرې پیسې ورکوي. نو دلته تاسو ته ښکاري دغه ستاسو ریفرل دی، دغه ریفرل به تاسو کافي کوئ. دغه هم چې کافي کړ له خلکو سره به شریکوئ. که چېرته دغه تاسو په یونایټډ کینګډم کې دغه خلک ستاسو د ریفرل څخه ویریفای شي، نو هغه باندې تاسو ته 90 افغانۍ درکوي. که چېرته د امریکا څخه ویریفای شي، هغه باندې هم 90 افغانۍ ورکوي. دغسې نور مملکتونه دي، په ځینو باندې 12 افغانۍ، 26 افغانۍ، یوان له دې څخه هم زیاتې افغانۍ ورکوي. دا فرق کوي، بدلیږي وخت په وخت، دغه بدلیږي. او ځینې وخت کې دغه پیسې زیاتېږي او ځینې وخت کمیږي. هغه هیوادونه چې بډایه هیوادونه دي، شتمن هیوادونه دي، نو هغې باندې تاسو ته ډېرې پیسې درکوي. خو اما که چېرته فقیر هیوادونو کې ستاسو دغه ریفرل څخه استفاده کیږي، په دې باندې تاسو ته یو څه کمې پیسې درکوي. نو دغه یو ښه موقع ده چېرته چې تاسو کولی شئ ډېرې پیسې وګټئ. نو له دې څخه تاسو استفاده وکړئ، او په دغه رینګ اپ اپلیکیشن کې کار وکړئ، او خپل د ورځني عاید له دې لارې څخه پوره کړئ. نو دغه یو ښه اپلیکیشن دی، زما په نظر یو ډېر ښه اپلیکیشن دی، د پریمیس او د ټولو څخه ښه اپلیکیشن دی.
تاسو ته به زه نور دغه سی اپلیکیشنونه هم راوړم په راتلونکي کې، تر بیا بل اپلیکیشن تر بلې ویډیو چې زه ستاسو لپاره په درنه حضور کې حاضرېږم، په پاک کلام سپارم. د الله په امان.